داس محرم الحرام باندې ډیر د افسوس واقعیا شوه، هغه واقعیا چې په کومه واقعیا کې زمونږ د خوږ نبی ډیر خواږه نوسی حسن او حسین، بلکې زمونږ د خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و وسلم ټول خاندان د یزید د لاسه په میدان کربلا کې شهید شو. د داس محرم الحرام باره کې ډیر زمونږ چې کم ناتلون کې کول د ناتلون کې نسل دې دی لس علم نشته، ځکه مونږ چې کله واړو نو چې کله محرم شروع شو نو کوم برا سي ټي وي لګول یا برا سي میوزیک مونږ لګول، زمونږ مشران او زمونږ نیا اکثر د مونږ والدین دې به مونږ لوي په محرم کې به ډرامې مونږ ګورې، په محرم کې مونږ ټي وي ټوله بند نه کګانې معنی هر څه به بند، محرم کې ټي وي قتل هم نو. خو نن سبا چې زمونږ کم نوې نسل دې لا دې باره کې علم نشته، دې ښه ډرامې ښه فلمونه ښه میوزیک اسې هم ګناشته، خو د محرم په میاشت کې به مونږ ټي وي کدرې هم نه کتو، ودونه خو پکې اسې هم نه کیږي د پښتنو په معاشره کې، په محرم میاشت کې ودونه مدونه خو الریډي نه کیږي. یو ورځ زمونږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و سلم ام سلمہ رضی الله تعالی عنها له وی چې زه دې کمرې له درنه کیږم، ایو فرشته را روانه ده هغې سره د ما ملاقات دی، او ته مهربانی وکړه خپله هم دې کمرې ته مراده، او بل څوک که چېرې دې کمرې له د راتلو کوشش کوي نو هغوی هم دې کمرې له مه پرېږده. ام سلمہ رضی الله تعالی عنها بهر د کمرې مخې له څوکیداري شروع چې په دې کې حسین رضی الله تعالی عنه راغو، او هغه کمرې له درنه کېدو کوشش وکولو چې ام سلمہ رضی الله تعالی عنها بهر ولاړه، او هغې د منې کولو کوشش وکړو چې دننه مزه دننه باباجان ناست دی، او هغه ما له ویلې چې دننه څوک مه را پرېږده. نو حسین رضی الله تعالی عنہ چې کوم دی هغه په جړا شو، چې څه ټایم په جړا شو، نو تاسو له پته زموږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و سلم د خپل نوسو سره ډیره زیاته مینه کوله. نو ام سلمہ رضی الله تعالی عنها چې کوم هغه پریخو، ځکه هغه په جړا شو، نو هغه دننه کمرې له ورغو، دننه کمرې نه لږ سر پس د خوږ نبی د حضرت محمد صلی الله علیه و سلم د جړا ډیر تیز آواز راغله، که ډیر په کړچ کړچ باندې زموږ خوږ نبی جړل. نو ام سلمہ رضی الله عنها ته تپوس وکړ، ولې اے محمد څه چلو شو، ولې دومره ته خفګان کې، ولې دومره تیز تیز ته جاړې؟ نو زموږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و سلم ولو فرمل چې کومه فرشته راغلې وه، کومې فرشتې ما سره ملاقات و، نو څه ټایم چې هغه فرشتې د حسین رضی الله عنه ولیدو نو ما له ده وفرمایل، او ما ته ده وفرمایل چې راتلونکي ټایم کې به دا ماشوم چې کوم دی دی بر ستا د امتیانو د لاسه شهید کیږي، او ډیر بې دردۍ سره به د قتل کیږي شهید کیږي. به زمونږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و سلم ته ډیر مخکې نه پته و، ډیر مخکې والله فرشتې ویلو چې دا خواږه نوسان وسي چې کوم دي، دا خواږه نوسي حضرت حسن او حسین رضی الله عنه، او ستا ټول خاندان کم نوسو سره چې ډیره زیاته مینه کې، دغه نوسي به ستا د امتیانو د لاسه توبه خدای توبه دومره بې دردۍ سره شهید کړل کیږي. بل طرف لدا یزید د لاسه زمونږ د خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و سلم ټول خاندان هغه خواږه نوسان وسی چې کوم نوسو سره د مونږ خوږ نبی ډیره بې انتهای مینه کوله، هغه د یزید د لاسه په میدان کربلا کې شهید کړل شوی و، ډیر بې دردۍ سره. یزید چې کله بیا مړ شو، د یزید یو زوی چې تقریبا 19-20 سال عمر و، ینګ جوان چې د ځوانۍ په مستۍ کې و، هغه له هغه بچۍ میلو شو، هغه تخ ولله میلو شو، هغه ماشوم چې کوم و د 20 سالو، هغه ځوان لک چې کوم و چې خپل موج مستۍ کې و، هغه صرف اور صرف سلویخ ورځې په هغه تخ باندې تیرې کې، په یو سلویختمه ورځ باندې ټول خاندان راټول کړو چې په دې تخ باندې زما پلار ډیر زیات ظلمونه کړي دي، زما پلار د خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و سلم ټول خاندان سره ډیر ظلم کړی دی، او زه په دې تخ باندې نور ټایم نشم تیرولی. 41 ورځې پس هغه د خپل پلار د یزید تخ چې کومو د بچۍ کم تخو هغې پرېښو. نو دا د محرم واقعه و، دا ډیره غټه واقعه په اسلام کې شوې ده. په دې نو په داس محرم الحرام باندې دا واقع شوې، په محرم کې داسې ډېر اسلامي واقعات شوي دي چې څه پس د خوشحالۍ واقعات دي، څه د افسوس واقعات دي، خو د افسوس واقعات د غم واقعات پکې ډېر زیات شوي دي. نو ځکه محرم الحرام کې که تاسو ګورئ پښتنه معاشره کې، په محرم کې بلکې مسلمانان چې کوم دی په محرم کې د خوشحالۍ کار نه کوي، ودونه نه کوي. بل ما له خپله کیسه وکړه چې لکه کله موږ واړو د 20% چې کوم خلک دي ایله پتره چې محرم کې خوشحالي نه مناوله، او د 21% چې کوم نوې کل روان دی، زما په خیال دی داسې څه علم نشته. نو مونږ خلکو له پکار دي سوشل ورکرس چې کوم دي، سوشل میډیا څومره عالم علمای دي، ایله پکار دي. علما خو ډېر زیات، طارق جمیل صاحب چې کوم دی په دې باندې ډېر زیات بیانونه کړي دي، په میدان کربلا باندې، په داس محرم الحرام باندې، یزید په دې واقعه باندې، داسې ډېر زموږ علمای بیان کړي دي. خو افسوس چې زمونږ کوم نوې کل هغه دا بیانونه نه ګوري، ای فضولیات ډیر زیات کوي، گیمز ډیر کوي، فلم مووی وغیرہ، دغه طرف له دغه رجحان ډیر دی، خو دې طرف له دغه رجحان نشته. نو موږ له پکاره چې خپل ماشومان له د ټول اسلامي واقعیت چې کوم دي دینه خبر کو، زه کډیر داسې واقع ډیر داسې واقعیت چې کتابونه هم ختمي ګرورو، اسلامي چې کوم کتابونه دي اغه نه رورو دغه واقعیت ختمي ګنو. موږ خلکو له پکاره دي چې موږ خپل ماشومان دغه واقعینه په خپل ول وي، په خپل خله باندې په آسان الفاظو کې دي هر څه نه موږ خبر کو اسلامي واقعیت چې کوم دي. ډیر زیاته مهرباني، ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ، کمنټ کو، سبحان الله ماشاء الله ضرور لیکئ، دا ویډیو کتر ډیره زیاته مهرباني. والسلام.